زمونږ راحت زمونږ دنیا ای بابا، ته خو زمونږ د کور ښکلا ای بابا. لکه مزدور چې ستړی ستړی ښکاري، بغیر لتانه کور نیمګړی ښکاري. کونټی په لاس چې په کوڅه تاویږي، بابا رسا زما په زړه تاویږي. لکه ماشوم چې خفه کېږي زر زر، هم په ساعت کې پخلا کېږي زر زر. لکه چې وي د ماشومانو کنزل، دا سکړی خوند د بوډاګانو کنزل. اے دا سپین ګیرا سپین بشر مزکا، ستا خو کنزلې هم د شر مزکا. هر خبره چې د سپینه ښکاري، ستا په غوسه کې دومره مینه ښکاري. راز لکې نه په کلاره بابا، دومره غوسه مکوه یار بابا. اے دومره غوسه مکوه یار بابا. دا پس سوچ پس سودای بابا، ته خو زمونږ د کور ښکلای بابا. دا پس سوچ پس سودای بابا، ته خو زمونږ د کور ښکلای بابا. ستا د ساده ساده وختونو کیسې، د لوږو تند تکلیفونو کیسې. مونږ خو تشي اورېدلې بابا، تا چې په دې سترګو لیدلې بابا. هو که هر څومره ساده ګانو بابا، خلق به څومره صادقانو بابا. اے ستاسو چې څنګه مشرانو بابا، ستاسو وختونه خو ډېر خو بابا. یو بل ته زړونو کې نور سو بابا، بس که هر سو خلق خو بابا. ټول د یو بل سره خواږو بابا. اے ته د تیارو پلا رڼا ای بابا، ته خو زمونږ د کور ښکلا ای بابا. اے ته خو زمونږ د کور ښکلا ای بابا. ستاسو په وخت کې هم مزی وی بابا، و برکت روزی اوږدی وی بابا. ستاسو په وخت کې هو پیسې هم نوی بابا، د هر رنگ کیسې هم نوی. نن که داس رنگ کمالات دی بابا، ګور داس رنگ حالات دی بابا. په دې وطن کې خیناخی کیږي، دلته کې هر رنگ کیسې کیږي. چرته د خوار غریب کوڅو کې کیږي، هم د ما کې په جنازو کې کیږي. بابا دعا کو چې زر ختم شي، زمونږ د خاورې نه دا شر ختم شي. سحر ته تل لاس په دعا ای بابا، ته خو زمونږ د کور ښکلا ای بابا.